السلام علیکم دا موږ راغلی یو ابو بکر مدرسې ته چې کوم دا لاندې خوړ کې د کورې سه به موږ سره ویلاړ دی بسم الله الرحمن الرحیم دا غې ترور دې لپاره خاتم وشو يم جد دی او ان شاء الله تعالی ختمونه ورته شوی دی او دغه صدقه یې کړی دی ګروړه دی ان شاء الله تعالی اوس ورته لاندې که خیر هغه خصوصي دعاګانې کو چې کوم مقصد دې لپاره کړی دی مقصدونو کې دې الله کامیاب او کامران وګرځي الله دې هر قسمه تکلیفونه پریشانۍ مصیبتونه په خپل فضل او کرم سره وساتي لاندې ورته ان شاء الله تعالی اوس خصوصي دعاګانې کو سید راځي دا مدرسه ده بار نه داسې ده دا پکې جومات جوړ کړی خو اوس ده کوري صاحب سره روان یو اغه ترور یو ختمونه یلو ختمونه پورا شو امجد دی جاوید دی او صدقای کړي دی غدی ګرا وړل دی ټولو استادانو ته زر زر روپیا ورکي طلباو ته سل سل روپیا د تاسو ته چې دیر کې د ټولې هغه طرف نه وي نو هغه ته خصوصي دعاګانې وکي اوس هم ورته خصوصي دعاګانې وکي چې هغه سمره مشکلات دي تکلیفونه دي پریشانې دي الله رب العزت دی ختم کی او دې نه علاوه چې سار صورت یاسین یې سوره واقعی ختم کیږي درود شریف کیږي مسبتان نو خصوصی دعاګانو کې یاد ساتي حدیث شریف کې راځي دعا نه مخ کې ورسته درود شریف ویل شي او د زړه د اخلاص اور باندې امين ویل شي دا دعا الله رب العزت هغه نه رد کوي نو خصوصی دعاګانې ورته ان شاء الله تعالی وسوم کو ختمونه چې وشو صدقایو شه او ان شاء الله دینه علاوه
چکلم تاسو خپل سبقونه وای هر یو طالب علم روزانه وای واسی کورا سوسو پیریل نو دا ترور خصوصی دعاګانو کې یاد ساته زکه چې مدرسې سریم ماشاءالله جگم ده اغا تاون کوي الحمدلله رب العالمین ولا عاقبت للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین لا اله الا الله الحلیم الکریم قبول و منظور و غرزه آمین یا الله دا کم صدقې چې دا واکې دې ګرړو چاول او طلبا او استادانو ته پیسې ورکې الله دا ټول صدقې په خپل دربار یا الله کې قبول و منظور و غرزه آمین دې ختم قران دې صدقو په توفیل باندې دې ترور سمرم تکلیفونه پریشانې مصیبتونه یا الله ټول په خپل فضل و کرم سره ختم کې آمین یا الله جولای دې خوشاله او نډکې کې آمین دردونه پریشانه مصیبتونه یا الله په خپل فضل کرم سره وساتې امين دې هر قسمه غمونه دردونه پریشانه مصیبتونه په خپل فضل کرم سره وساتې امين مقصد دې پوره د ختمینو د صدقې وکي الله په هغه مقصدونو کې کامیاب او کامران وګرځې امين الله مقصدونو کې کامیاب او کامران وګرځې امين دې ختمونو تلاوتونو ذکرونو صدقو په توفیل باندې دې ترور په کور کې سمره مریضان یا الله ټول ته شفاء کامله جلا مستمره او نصیب کې امين دونه ورته ور نصیب کی امين یا الله خپل د کور وګور د شفاء کامله عاجله مستمره زریا وګرځي امين یا الله خپل د صحت خزانو نو تسیتونه ور نصیب کی امين هر قسمه مهلک او خطرناک بیمارانه په خپل فضل کرم سره وساتي امين یا الله هر قسمه مهلک او خطرناک بیمارانه په خپل فضل کرم سره وساتي امين دې فهمه سمره مردگان یا الله ټول مخفره ته مان نصیب کی امين قبرونه یا الله منوره او ماتر کی امين قبرونه جنت دی باغچونه باغچه وګرځي امين کبر د زبونی سختونه یا الله په خپل فضل کرم سره وساتي امين فهمه کې چې بچی نه یا الله نه کمال او صالحین بچی ورته ویر کې امين چې بچی الله نه فرمانه بد عملونه ورته وساتي امين خپل والدینو لپاره یا خپل فهمله لپاره په دنیا او آخرت کې سترګو یا خپل ذریعہ وګرځي امين هر قسمه غمونو دردونو پریشانه او مصیبتونو نه ورته حفاظت فرمایي امين د شي طرف نه غس طرف نه مخ کې نه ورستو اعلان دی باندې هر طرف نه ورته هر قسمه شرور نه حفاظت فرمایي امين يا لطول حسيدين حسد نوسادي امين شر حسد شر نوسادي امين بسم الله وبدعو نوسادي امين يا ظالمين ظلم نوسادي امين يا جيدنا دلتنا اسبطالون يا بخل فضل وكرم سري وسادي امين يا جادوگر تاويزگر شر نه بخل فضل وكرم سري وسادي امين يا جادوگر تاويزگر شر نه بخل فضل وكرم سري وسادي امين خصوصي دعاګانې ورته کې دا ترورې څخه سان دي ماته تکلیف رسي خصوصي دعاګانې ورته کې الله رب العزت دغه سي مخلوق ته هدايت نصیب کی آمین نصیب کی آمین کس مات کنی اخبار شان مطابق سزا گانی ویر کی آمین دغه سے خلق به کس مات کنی اخبار شان مطابق سزا گانی اور تویر کی آمین مومن مسلمان دایز به ستا دکونا اور رسیا اللہ خلق ته ہدایت نصیب کی آمین کس مات کنی یا اللہ دغه شر پسند کا سخت ترین سزا گانی ویر کی آمین اور دے ہر کس ما شرور نہ حفاظت فرمائے آمین جادو تعویذونه کړي اغا سرات دې ختم قران په توپیل باندې په خپل فضل کرم سره ختم کړي امين یا الله دې جادو تعویذونه اثرات دې کلام پاک په توپیل باندې په خپل فضل کرم سره ختم کړي امين او یا الله نور دې غسه جادوګر او تعویذګر شر نه حفاظت فرمای امين چې څوک هم دې ته نقصان ورسي شیطانی ورته کې شیطانی به کوي په خپل مابین کې جګړه پیدا کوي یا الله خلق نه دې حفاظت فرمای امين یا الله دې غسه مخلوق نه دې حفاظت فرمای امين یا الله دې غسه شر پسند او شر نه دې حفاظت فرمای امين یا الله دې ټول ته عزت دی حیا او پاک دمنه ولا جون در نصیب کی امين عزت دی او دې به حیا دې جون نه یا الله په خپل فضل کرم سره وساتي امين یا الله اطاعت او فرمانبردارۍ ولا جون در تور نصیب کی امين خاصیت دې نه فرمانه او دې گناهونو ولا جون نه یا الله په خپل فضل کرم سره وساتي
امين په خپل مابین کې مینا محبت اتفاق او اتحاد قائم او دائم ساتي امين یا له هر قسمه جنگ جګړه او بغض کینو شر فساد نه په خپل فضل او کرم سره وساتي امين یا له په مال جان وخت بچو کاروبارونو کې برکتونه واچي امين هر قسمه نقصان او د خسارې نه یا له په خپل فضل او کرم سره وساتي امين یا له سمره د زرار مونږ نه شری حاجتونه تور باندې علیم او خبیر ذات خپل غیبی خزانه پورا کړي امين یا الله د حلال رزق دروازې ور باندې مزید کلاو کړي امين یا له حرام مال نه وساتي امين مشکل مال نه وساتي امين یا زړه په خصوصي دعاګانو او توګه چې دا څه قسمه سوک تکلیف ورسې یا الله خلکو ته هدایت نصیب کړي امين هدایت په قسمت کې نه یا الله خپل شان مطابق سزاګانو او تویر کړي امين یا الله دې هر قسمه شرور او حفاظت فرمایي امين صلی الله علی النبی الکریم وعلی آله و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین مشمان لوگ کو تدل دے کے بول دے وری جو کیا ہوا ہے آو Gracias.